دا والا کنه موري دا لز روپي دي دا قبولي کا او دعاګان يار تر ډيره کو موري الله دې خوشاله کي الله دې چر نه بدرنګ الله دې په مال کې برکت واچي الله دې تا چر نه بدرنګ مور و سوجان من ګور ز خپل زوین چې ما چات يو بر خپل مور ویل کنه چې څنګه خپل مور خیال ساتم دغه شانتي در ټول مين دو خیال ساتم نو زما خپل موري او ز دې خپل بچي مون جاړ خورته م بس خوشاله گا او دا مو چې ز واځي السلام علیکم سنگي بیا بجاړي بس لگ رہا تو خوندا خبر خود سر نو کوم تو خود مان ډیر شرمی کوم خو لگ رہا تو خوندا ما کنا تو ګور خوندا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شروع کوم پنوم دل چه ډیر بخون کی او مخربان ذات قدر منو موجود ما زله ثواب او کل دی ادینا ای دخیل محله قدر منو د تاسو کوم حصہ د ګل پشان بچیان خاري او دغه مور قدر منو دا زمون اغه درددل بچیان دی او دا زمون اغه درددل مور ده چې زرا اغل هم دلته او دی بچانو جنل او دا مې ما شومان دي ته ګور نړ ورو دي کی زما د مور سره بدوم را پیسې چې دا بچا مې کله سکول ته دلو دا بچا مې سکول ته بجړات دو په تیر شه و تیر شه ته ما نه نه یو ته کوم دي زما د مور سره پیسې نه زما د دې مور ګټه وټه سکونه چې دې بچان له پیسې ګټه وټه کوله او زه ردی هغه جون به تیر دو نو قدر منو دا بچا مې سکول ته دلو نو دی به بجړات دو کله چې زراغ لم زه خبر شم دې سره ماغه پروګرام ریکارډ کو نو الحمدلله دا غ پروګرام نه پس د دوی په کور کې الله تعالی ډیره خوشاله راوست دي د دې بچانو په جون کې الله تعالی ډیر سکون راوست دي قدمونو د دې په کور کې کمره نه و الله تعالی ولا د یو کمرې په ځای دوه کمرې وکړي برنده هم جوړ شو کور ته جوړ شو او دوی لا ځټیم په ټیم راغله مدراشن دې ته کمې نه درغله د پیسو دوی ته کمې نه درغله تقریبا دا ویډیو په 2018 کې کړه اکتوبر کې او دا اغه نه پس د دوی په کور کې الله تعالی ډیره خوشاله راوستي دوی در سره هم کمې نه درغلې قدر منو نن ول بیا راغلې ما سره یو لز روپې دي دغه لز روپې به دغه مور ته ورکوم ګورو چې دغه مور زمونږ نن سمر دواګانې کې او زمونږ دغه بچیان نن تاسو سوي